السلام عليكم ګران کتونکو زه مستاسو قربانا عائشه خان یو ځل بیا تاسو له مرور دې د خوندو د مزونو ډک پروګرام د جون شمه کوکینګ شو رستیالیتی شمه کوکینګ اویل شمه بنسپتی جوړول والا اسټری انډستریز لیمټډ نو خار او د هغه په مرسته باندې تاسو ګوره د خوندو د مزونو ډک پروګرام د جون شمه کوکینګ شو رستیالیتی شمه کوکینګ اویل شمه بنسپتی جوړول والا اسټری انډستریز لیمټډ نو خار جی کتون کو سنگ ہے تاسو خی ٹک ٹاک ہل لرم ٹک ٹاک پے خوشحال وے وقتن اورز و ہم تاسو ډیر خسته تیریږي خپ مزو ماري هم تیریږي ولې شو تاسو موږ په هر هفته کې خوند د مزو نه ډک پروگرام روړو او پیش کو په ایوډي چینلز باندې تاسو ګوره د جون شما کوکینګ شو نو کتون کو زموږ دا کوشش وی هر هفته چې په دې کې موږ تاسو ته خنه خ ریسیپیز خایو خنه خوراکونه تاسو خایو تاسو په خپل کور کې جوړ کې او زموږ رونه خويندې خو په مینه باندې اوخري نو دا چا په بدلت باندې شما کوکینګ اویل شما بنسپتی جوړول والا اسټری انډستریز لیمټډ نو خار او بیا په ایوډي چینلز باندې تاسو ګوره د خوند د مزونه ډک پروګرام جی مینوالو زمو خدا کوشش ویش زمو کم خوین دی دی کم کور کی مین دی دی نو اغی خان خریسی دی سکور کی جوڑی او تاسی اخری خوب پا شم آئل شم بنسبتی کی ولی چی سنگ ویلی شی وی اول از گولد نو نو والا غوڑی خوا خوا دی خوا دیر زیرا زی خوب کم برانڈڈ چی کم دی او خبرا نو موڑی چی کم وڑی دی نو خام خطا سو اغی استعمال کوی ولی چی دی سر زمو زمان شمان و دا غٹو دا طول و صحت یو خراز دی ولی چی صحت بی نعمت دی چی کل صحت نی نو اس پم نی لگو پیسو دا پارا عام سیز با مونگو استعمالو کو خو زمونگا چی کم وارد زاگری دا طول با بیماران چی او مشران ما هم زمونگا بیماران چی نو تاس تا پتا دا چی زمونگ دا خوندوار او خول ریسیپیز خو ما یو کسی جوڑی کنا نوار سوخی جوڑو لیم نشی روف نه بغیر خدا سیټم نامکمل دی او ریسیپی نه جوړیږي نو بلنه به ورکو خپلی روف تا جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خې جوړی ټیک ټاک په شان ټیک ټاک ماشاءالله او تاسو ماشاءالله درو روغن نه دی پته لګی شي ای 1 پرفیکټ هي الحمدلله دا صحت هم یو نعمت دی کوم کو السلام علیکم تاسو باندې ازل بیا حاضر جون چا مکم شو کې صحت یو نعمت دی کوم کو بالکل مشران کلی نه بالکل ټیک ویلی دی صحت تین آغا مونږ تاسو خوشاله بیو او صحت تین او تاسو او صحت سره جوړیږي په خو خوراکونو باندې په خوراکونو باندې او تاسو مهنت باندې ولې تاسو کله مهنت کوي خپل کچن کې نو ځای خبره تاسو به خپل اونته کې مزاج اونته کې فراق جوړوي او تاسو صحت کم دي اندرونی صحت تاسو کله ټیک کې اوټومیټیکلی تاسو خوشاله یي او خوشاش بشاش یي بالکل انرژي شي وي سیوا انسان کې نو کارونه وکړي بل خبره ده چې صحت خو خوراکونه او سره کوم دي تاسو خو کوکینګال یا خو بنسپتی غوړي استعمالوي تاسو صحت اس کلم نه خرابيږي تاسو کوشش کوئ چې خو لکا شما کوکینګال یا شما بنسپتی غوړي دی وینا دا دول بولی دل کی بولی دل کی بولیا نو روف ذکر روف نن لک سسپنس کې دی او بس بس نشي نور غډي وډي شروع کوي لګیا دي کنه غوړه بولی دل کی بولی انت ذکر هيري کی اغاز بده سسپنس کې دی نو عائشہ زما په سیټ باندې ولاړ دا او سندره وي دی بولی دل ناغه غوړه بریک کیو دل دی کنه شو وي بولی دل کی بولیا واو زبردست څنګه شوی ها نو دا یو غنغناحت تاسو کو وګور نه زړه आवाज خپل باندې همیشه راضی نه ساري بالکل بولی دل کی بولی دا خپل سیټ بدلو تو کوم نه سی پیزه جوړه کوم خو سو هم شي مینوال ما برداشت کی تاسو جی راشي بالکل زه هم شي دلته بده دا روړم ځان سربل ته کی کیک دمه کنا تاسو دومره تاسو ماشا الله تاسو په لینه بوایل کړی دا خو په دغه لګی دین سره جوړی لګی دی ما ته پته نه مینوالو صحیح دا انګریډینټس تدی کتن کو چې کوم دم سر ریسیپی دا یا چې کوم په کوم باندې خبره اترې کو یا چې کوم زم مین خوراک دی نه به صحیح چاینیز چامپ دی او چاینیز چامپ د پاره تاسو غشتي چې کوم چامپ دی نو هغه تاسو کچا ساروی نه کچا ساروی او دا وی چې غټ ساروی کنه داغه نه یو لګونته کې کچا ساروی داغه د پار دا تاسو چام واخلې ولې چې داغه چام لګونته کې زر ګلاویږي مزیدار وی ټیسټی وی داغه د پار چې کم چام نه غشت دی یو کیلو او دا مخکې نه بوایل کړی خو دا بوایلینګ دوران کې تاسو کوشش کوئ چې لګونته کې مالګا او لګونته کې اوګه هم پای کې شامل نه پای کې چې کل داغه بوایلینګ کې یا چې کل هغه نرم شین نو هغه ډیر مزدار او ټیسټی بوي اغه را پارم غوښتي کوم کو نو چې کوم دم ریسیپی دې را پارم غوښتي څه احساس دې کې ماس په تری د خوراک سلور کټ چمچ به استعمالوم څه احساس او چې کوم ماس دې کې پاتري چلی ساس د خوراک سلور کټ چمچ به استعمالوم او چې کوم ماس وګ برتره یور چو چمچ وګ به دې کې استعمالوم او چې کوم ماس دې کې چاینیز مال کا برتره
یور چھو چمچ چائنیز مالگا وجہ کے استعمال ہوں مچکم ماس تل تک مالگا پرتر سادہ دا بس ذائقے مطابق استعمال ہوں مچکم مل تک ماس وائٹ پیپر پراتری وائٹ پیپر وجہ کے استعمال ہوں یور چھو چمچ اور چکم مونگ سردی کوکنگ آئل نواغا ہو بلکل کریم شما کوکنگ آئل شما کوکنگ آئل بناسپتی غوڑی یا کوکنگ آئل تا اس کو ہر یو استعمال ہو لیشے پتی کی بس ہمونگا دا ریسیپی جوڑی گی زدی وینادا بولے دل کی بولیاں نو بدن خکولی خکولی آئل کش دا دم را خکولی خکولی ریسیپی جوڑی گی نو سو یم دای وزیر روپ اس تو پتشتا گردی من چی کم سٹکر لگی دلی آغا سی زمان کپڑی کل رم دے تا اس تو بلکل نخکاری گر زمان شما آئل سر سو بڑی رم مینا دا خبر سید اس داو نوی شایشی اسی نو سر چیو خزای مانی تا کپ کی داو نسکی و تا سو خمات ویل جی آئیشا چی کم آئل چی کم دی آغی تر خلق غٹی گی نا کنا گورا کنا دام یو سی خبر دا سہر چیو کی خوب اصلا سو خوری کنا خوراک یعنی انڈا بخو فرائی کے یا آملیٹ پزان لے جوڑے یا فرنچ ٹوسٹ پزان لے جوڑے بلکل انہوں آگا شم کوکنگ آئل کے فرائی کی گئی یا پکھی گئی پر کتاب سو جی جی بلکل دا خبر خود ٹک سہر کے ہم چستا ستر کی غڑی گئی پر شم کوکنگ آئل بانے بگڑی گئی تو خواہ مخابیا خواہ آگا سے کلر وائز بریس وا چلو گو رائی کی ریڈش دے گرین دے یلو دے وائٹ دے کول کلرز پکی دی شم کوکنگ آئل واو سمزدہ گئی برگے لگیا دے لکشان نور ماوان چولو صحیح دا خوشبوئی دا شما کوکنگ آئل فائدی داری جی تاسو چکم دینو وزن نزیاتی یا ساسو زیاد دپار دیر زیاد خجر دیر داسی مریضان وی چی اغیی دپار وڑی خندی نو اغیر ہمیشہ دا شما کوکنگ آئل استعمال کی او کسو کمزوری دی یا سوگزان غطور واری یا معشومان دی یا چکم پراتے اغیی ٹیسٹی خوخی مزدار پراتی خوخی یا بارانو موسم کے اکثر حلوہ تخل کو زڑکی گی یا روجو تزڑکی گی بناسپتی گوڑی استعمال کے بہترین دی داغی را پارا جوابی نشتا دی بلکل روف تاس سخیال دیشت زیادہ بناسپتی گوڑو استعمال جاتا کامو کرنا مطلب دا آئل تا آئل استعمال زیادہ کمالا خریش زیادہ مان دے مکانا تا آئل کم شمال دا آئل بلکل دی لیسن زان لیو خوشبوئی کنا دیر خلا لیسن دیر زیادی فائدی دی کتاب سو اگورے نو بغیر لیسن چکم خوراک جوڑ شی نو آغا اس خوراک اس ذائقہ مزہ نوی بلکل اللہ گونتا کی دی کلر ما براونش گونتا کی راگے تو پدے کے وزد چام استعمال کم ونچے پدے کے لگا شان مونگا خمال گا چھوڑے وا آغا دوران کے کچھوں کے چکم مونگا اس دی چائنیز چام چکم دی فرائنگ کو یا داغشان لگے فرائیڈ کو دام یو فرائیڈ دی خانا چائنیز فرائیڈ دی والی چائنیز خلق چکم دی فراکونا دیر زیادت لائٹ گونتے کی خوری دیکھے چلی ساس کو دوا چوم دا سلور مخوراک کم دی چلی ساس اور چکم ماں سال دے کی فرائی ساس کو دی دا فرائی ساس سبر دا فراک کم دی فرائی ساس دی اور لگونتے کی چکم دا فرائی ساس چکم دی کی ساس نوا چول نو امدے کی بے پخی کی فرائی کی کی بہت سرا یا چکم نے سوتے کی کی بہت سرا آو ٹیسٹ کے ہم مزیدار کی گی لگ ہون تکی چائنیز مالگا آو لگ شان سادہ مالگا والے چھ مالگا مالگا دے پخلی دوران کے مشہوری ہونے لگ شان مالگا دے کی بات چلا اور سوس چکم بھی فمر دی دا لگ ہون تکی سالٹی بھی نو پدے وجہ باندے نا مالگا استعمال لگ شان مالگا مکو اور چکم وائٹ پیپر دے نو وائٹ پیپر با یو چمچ وا چم کافی صحیح دا اور اس دے چکم پکلے دے انداغا شان طریقے سر روک داس طریقہ بھی ہموں گا فیمیل کور کے ناشکولے دادا تو جدہ سو کیسا طریقے سر لگیا ہے دیر اختیار پکار دے کسوک داس دا کولم گواڑی اندہ سے پارام آرام بکی گی توی بشی کنا گورا ما تا اختی دا سے زو گورم ما ویچ ما نسیر بکنا روک زویم داس دا کیپ آچوی دا دی پرائنگ رو رون زویم شے دمی سیٹ تا بلارا شا جی کتن کو زبنگا دمرا خکولی و زبردستا کل ریسیپی لگیا ہے جوڑی گی لگیا دے نو تراغی پوری ہوں گا واقعی اوڑا شا دماغ وڑی شندمین واپس رالو خپل خوندور پروگرام د ژوند شما کوکینګ شو مرستیالی دی شما کوکینګ آئل شما بنسپتی جوړول والا ایس سیټی انډسٹریز لیمیټډ نو خار او د دې په مرسته مان تاسو ګوره په ایوټی چینلز باندې دا خوندور او خپل پروگرام
نو لار به شروع سایت ته شته اوس پوری پکې سر اسو پرلو سین دی کړي ها دا چمپ دوران کې خدا دې خو لې شو مات نشي کنه جی ماتې دوه نه بچ کړي ولې چې دا ډېر بیسټ پوینټ دی بالکل تمرا خپل جوړ شي وی دا کټینګ ګوره تاسو مزدار شي وی بالکل بالکل څنګه مزدار جوړ شي وی دا کټینګ شي هم د قشان به وی نو ظاهر خبره چې کم یو شي خپل ښکاری په نظر باندې بیا تاسو ظلم اور ډیر زیات کیږي یا که تاسو مزیدار غونته کې ملمنو ته کې دي نو یقینا چې ډیر ښه وخت کاری بالکل دا خبره بالکل ټیک ده څه ورته غونته کې ته کې ځان ته ځای سم کوم مثال کول را پار کنا هم چې دا څه کوم دا صحیح ده او د دې ډیر اسانه غونته کې طریقه و تا وګته کنه بالکل ډیر ایزی طریقه ده بالکل ډیر شارټ ټایم کې ډیر خسته جوړيږي دا خو چې مطلب پہلے نه اویل بوائل کړی او په فریز کړی دی وی مطلب یا په فریش کې پراته یو بار هغه ایمرجنسی کې راشي یا زموږ سره ملمان راشي دا خو ډیر خبره فټا فټ جوړیږي ډیر ایزی دی بالکل او ټیسټ هم ډیر مزدار غونته کې خلک اکثر لګونته کې ډرای خوراک خام مخا خوراک تر جوړي یا بالکل دا بالکل ډیر آسان او ډیر کوک او ډیر ایزی غونته کې موږ بالکل ډیر زبردست شاینینګ دی ګور کلر بالکل چینج شو چینج شو شاینینګ دی ګور شاینی دی او تاسو دغه بل ارڅ دومره خکړی دی چې دغه دومره تاسو هغه چولې دی کتنګ تاسو هغه دل دغه دومره مقدار کې روپ اویل چولې او چې اوس پکې بالکل کاری نه لګیا دا بالکل دی راخ کل نو کتنګ همیش د پاره دې سیزن خاص خیال ساتل پکار وی بالکل اوس چې کوم اخره کې د دې کوم ساس دی هغه بالکل ډرای شو او تاسو ګورئ چې دې کوم اویل دې کې لګونته کې ما شو دي پای کې لک شان روش کیږي کار کنه لګونته کې ډرای شي پای کې کچاپن پکې ختم شي او چې کوم چام کې نو هغه لګونته کې تاسو ګورئ چې خراب خراب کرسپی کرسپی شان شي نو دا غي نه پس ډیر مزه کوي کنه دا څه ډیر مزه کوي خلک ډیر زیات خوښي دا زما فرست ټایم معنی تاسو لاس نخره مکنه لکه دومره خپل تاسو جوړ کړی دي نو ظاهر ده مزه به هم کافی ډیره وي زه په دونه پروګرامونو کې تاسو ډیر زبردست ریسیپی هر هر پروګرام ریسیپی ډیر زبردست دی خدا ډیر ایزی ده کنه ډیر شارټ لک ټایم کې ډیر ښه ریسیپی جوړه شولا خام خوله ګټه زما هم ډیر زده شو کتن کو دا اوس کله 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 ډیش اوټ کوي شي به دا زه اخره ما د دې لپاره بس ګارنیش تیاروم او ګارنیش لپاره تاسو ګورئ چې سلاد پتوي یا تاسو سره ټماټر وي یا چې هر څه تاسو سره موجود وي بالکل نو داغه نه تاسو ګارنیش کول شئ بالکل هر یو سبزی پرتی هغه ځان لکه تاسو وګورئ په خطرې کې سره کټ کې یا داغه نه خپل غونډه کې چیز جوړ کې نو ظاهر خبره هغه په کټو باندې ډیر زیات خخ کاری بالکل ګارنیشینګ سره داغه نور ما خبره دغه سیوا شي کنه یو یو پیسز کنه دغه شان طریقې سره څه ودا چمچا اخلم خانو کتون کو روح چې سو ویل پیسز د ماتې دو خاص خیال ساتش تا سره مات نشي پیسز او ولې شي داغي غذای کو دغه پاتې نشي کنه نو دا خو روح سینا په طریقه باندې لګیا دی غړي شاوټ کوي موږ خو بزنانی خبره شي بزر زر خپل پینټ کم دینو ډایرکټ با پلیټ کې وړو کار من زیات وینو څه فائدہ چې دومره خواري مهنت چې کله انسان کې کنه لګ لګ سوچ او فکر سره کله خوراک تیارې نو ظاهر خبره ده هر سړې خپل خوراک تیارې او لک په طریقه باندې چې تاسو خوراک کم دی مات نشي یا راغې کولاج کم دی هغه کم نه شي پای کې کم والر نه شي تاسو ګور د دې پیچ د شان زه بیل بیل پاتې دي او کلم کاری مزدارم کاری تاسو لګم ورته جاتې یا که تاسو ماشومان ته کې دي یا که تاسو ملمان تاسو کور کې راشي ظاهر خبره ده ډېر کل مزدار مختاري ډېر زیات خلګي ماشالله او ډېر شارټ او کم ټایم کې دومره ریسیپی جوړ شي نو دا خره خبره موږ باندې اکثر ملمان راشي اچانک موږ بالکل وایو اوس پسې کیږي کنه مطلب دا چې مطلب ملمنو ته بندا ټایم ورکي او کنه خوراک خانه خ تیار کړي نو بیا پکې دا سی ریسیپی تیار شي بل کور کې خوالې دي دا مثال دی کنه بعض اوقات ملمان چې راشي نو هغه ډېر ټایم نشي ورکوړي کنه دا سی قسمه خوراک تاسو سره ریډي پاتي یا تاسو ځان سره شامپو نه ایخي وي تاسو زر جوړورې شه دا څه فراق کې کوم نه بالکل ملمانه م تاسو به چې کوم نه خوشاله وي تاسو نه هر چا زړه کې غنه چې ملمت ته خنه خوشیز کې دي بالکل او کل مزدار غونډه کې ته څو غونډه کې فراق کې تاسو ګورې دا شان فراق تاسو کور کې جوړ کې چې کینن سیر مزدار او ډېر کل وړي رااله دا به دلته کې او سایت ته د تیر مون سره له غونډه کې ټایمینګ دی دا خو ډیر زبردست خوراک دی او اویل پکې بالکل رایخ کل مطلب سره وندل څه څه ټول دومره اویل ما چول چې هغه سره هغه کې لګون دغه فرای شو یا نه سوت شو او زایم نشو ډیر زیات مزدار وندل کې خوله وندل کې د دې لپاره زه سوکم
سو کوم چې لګون ته کی دومره زبردست ریسیپی جوړه شو لزوایم سو هم چې ملمنونه بتا پاتې شي دینه که چې کله کور کې داسې جوړو مکان لاول او په کچن کې خړې ورکو ما ته پته شي ملمنونه خدانه پاتې کی ها دا خبره ده چې ډیر زبردست زویم چې سره نیمو استعمال کی غنن نو دای چې څومره ډیر خورې نو هضم به زیات کیږي دا زم ریسیپی او آسانه ونده کې ریسیپی تیار به دي کوم مشکل حقیقت ډیر شارټ ټایم کې ډیر کم ټایم کې دومره خپل ریسیپی تیار شو لا زمونږه خبره چي او خاص کر زمونږه واړو هټ پټ عزت په مینا باندې خوري او اسکول ته مطلب لنچ باکس کې ماشومان د دا ډیر غټه مسله ده کنه سبا چې کله ماشومان دي ماشومان تاسو ګور زهر کې څه خوري نه بالکل هم داسې ده نه خوري څه کنه تاسو ولا املیټ جوړ کې یا تاسو ولا فرای کې نو هغه نه خوري په ماشومان له بداس کار کې چې لګونته کې خوراک کول ورکې لنج باکس کې او چې کله کور ته کول ته لاړ شي د کور نه نو ګنټه نیمه هغه بیا وګ کېږي بریک دوران کې بیا هغه ته لګ لګي نو ظاهر خبر ماشومان بیا لاړ شي په ناقص خوراک باندې یا سموسه واخلي یا چپ کې دول وی ناقص غونډه کې هغه پته نه لګي چې څه پکې بند کړی دي نه دا خبره خو بالکل ټیک ده یا کې مم نه پته نه لګي چې څنګه کې مم وي سمره زړه بوي یا سمره وا آی کی صفائی بوی داغه او کنه بوی نو ماشومان اکثر نه جوړ شي بالکل بس هغه پته نه لګي سکول کی مطلب داسې کنټینیو وی او بار نه بس خوراکونه تیار روړي داسې بهر کم ملاویږي واړه اکثر له بیمار شي تبې شي هزي شي کنه نو لوز موشن ورته لګي دا صرف او صرف دغه وچی دي موږ پته زموږ ماشومان چې کم دي څنګه تیر پروګرام کې تاسو مطلب خنه خ ریسیپی هغه کم چې نور دغه جوړ کړل داسې دا ریسیپی شولا زای شي ماشوم ته لنچ باکس کې واچي یو خدای شي لنچ باکس نه تویږي نه غوړي مطلب اویل پکې دومره تا استعمال نه کړی شي دا ای بیگ بغند کی هغه ودی کنه او په مینا باندې به هم پوری نو زم خدا کوشش شي بلکې خاص کر دروب دا کوشش شو تاسو داسې ریسیپی جوړ کی تاسو ماشومان سره پرابلم نه تاسو واړه په مینا باندې وکړي روح دا خو تاسو نه زم واړه به هم ډیر زیات خوشاله وي د وړو لپاره خاص کر د وړو خیال ساتل پکار د ماشومان موږ اکثر ځان لپاره ډېر ښه خوراکونه تیار کوو او بالکل په ماشومان د خوراک مين د ماشومان د صحت یا د ماشومان د خوراک یا د ماشومان د چای کوم ډېر زیات خیال ساتل پکار دي ولې چې هغه تاسو په وړه وړه خپل باندې وړه جب باندې تاسو ته فرمایش نشي کولې په پدړه کې دای چې څنګه سبا پخېږي یا که چاره لسنه سره راکل نو هغه اخر مګ نه بس کنی بس سکول د پیسې لاره شم وا بل مزه سمې واغسم واغسم کنه دا خبره بالکل ټیک ده نو کتون کو تاسو لګیای ګورې لګیای دوم خپل ریسیپی جوړه شوی دا مونږ وایو چې مینوال سره سو خوږی خوږی خبرې هم کو کنه او دا خو نشه بس ریسیپی تیار کو ریسیپی تیار دون بعد بس ډایرکټ لاړ شوکین او بس ویو کو تاسو سره سو خبرې کو کله کله خو مینوال سره خبرې مو کوم ته هم پکار وی کنه روپ دار تو ای چې تاسو اکثر اکټیویټیز سوي مطلب ډیلی له سر دې مشه دمه واخ زمينه پس جیکه تون کو زنګ زنګ نه خواندور پروگرام روان دی لګیا دی او دې زلت موږ دا روف دا ډیسایډ کړی چې تاسو سره موږ لګیو سو سو خوږی خوږی خبرې وکړو خو لګې انتظار به تاسو سره د خبرو ته اوکې تر هغه پورې موږ واخلو یو وړه شم دمه ګډیشن د مینه واپس رالو خپل خوندور پروگرام د جون شما کوکینګ شو مرستیاري دي شما کوکینګ اویل شما بنسپتی جوړول والا اسوسییټډ انډستریز لیمیټډ نو خار دی په مرسته په ایوري چینلز باندې دا خوندور خپل پروگرام ګوره د دې خپل وینا ده بولې دل کی بولیا نو زموږه تومره خوندور خپل ډیش تیار شو زه بالکل کچن کې आवाज پاتې شوما وای روف زدل دراغلم ها بالکل روف هوټل دی ناستې او اوس په زهوس زبستا سرونګ بسو بزستړې شم ما به بدلته کې بلات شم کې باندې ملګې دا ما به کوم چې کتون کو زنګ دادو نه خوندور خوراک تیار شو روف خو بس خوراک تیار کو سمره خدي او لاړو یا شی आवाज ته دا خوره خو خیر زبې आवाज دا نه خورم روف سره به دا مینج کو یو زی به خورو خیر روف په ملګ لګ چک کی زبې هم لګ لګ خورم بیا به پروگرام نه بعد به ټول خورم نو دومره خپل یو خوندور ریسیپی دا زموږ هم دا کوشش وی چې لګ ټایم کې شارټ ټایم کې خنه خ ریسیپی تاسو ته جوړ کو او زموږه واړو غړ شي کم دی خپ مینا مانی اخري او بالکل دانش په کور کې دین علاوه دویم ډش تیار شي چې نا زموږه واړو داسې نه خوخي کنه نو خیر دا خو بس ټیسټ کم دا څنګه جوړ شوی څنګه نه جوړ شوی لیدو کتو کې چې کتون کو چې کم ډش په لیدو کتو کې خولي وینو خامخه هغه بیا
په خوراک هم ډیر زیات خولي وي او بیا په دومره مهنت روف کړی وي نو خامخا دې مزه خو بخښه کافی زیات وي نو مینوال دا به خیر بیا هم تاسو د زړه لپاره چیک کوم څنګه ورو بالکل دې ذائقه ته وګوره بالکل تاسو زما مینوال سره خبرې کوي چام جوړ کړی دې موږ هغه څنګه دې وګوره نرموالې وګوره دې نرم دي یا په سختوالې شته دی او کنه یا ټیسټ پکې شته او کنه ټیسټ هم ظاهر خبره لازمی نه کتاب څه جوړ کې کل کار دو لپاره هم لازمی ده خو ټیسټ هم داغه لازمی تاسو ټیسټ داغه کور کړی جی کتون کو ډیر خوندور او ډیر خپل ریسیپی دا ډیر مزدار جوړ شوی دا په خوند کې ډیر زبردست ده ډیر کم ډیر شارټ ټایم کې دومره خپل ریسیپی جوړول خو ډیر زړه د فخر خبره ده نو مینوالو خامخای کور کې جوړه کې او مشمان ته لنج بس کې ورکوین مشمان کدا سی په مینه باندې خپل غو خنو خو په چام په صورت کې واړه چې کم دی اغه ډیر په مینه باندې خوري نو کتون کو دا زموږ دی هفته ریسیپی او امید لرم تاسو ډیر زړه خوښ شي ډیر زړه به مطلب تاسو په کور کې لازمی جوړوي خو خبرې بکی کی او زموږ ټایم دی ټپ اف د ویک دې هفته ټپ ته مینوالو ډیر آسان او ډیر خټپ ته یخنیانی دي اکثر لدا چکم دین او خیر اکثر موږ جراب استعمال وکړو جرابونه علاوه چکم دا اړنیا چکم دا پوندې دي اکثر لای کې سی لاینز پیدا شي او چوي کنه نو دا انسان په ټول پرسنالټی باندې ډیر بوره اثر غورځي کنه ډیر زیات بدلېږي ته لپاره څه پکار دي صرف او صرف خالص ګلیسرین چکم میډیسن دکان کې ملاوي کې دا ګلیسرین چکم دي د شپې تاسو په پوندو باندې لګوي او هری بیا مطلب نیم گرم پانی سره او بو سره تاسو وینځئ نو تاسو ګوره دوه ورځې بدن د نه تاسو سوچ کوم پوند چې کوم دی او بالکل ورشو بالکل صفا بخکاری تیسره انسان په پرسنالټی ډیر لوی اثر غورځي کی او بیا درو تکلیفې ښه کافی زیات وي دې اپټ ډیر آسان ارزان او ډیر نیشر او ډیر خټ ټپ خو مخای کوي اوس پلار شو روف چرته شو بیا نن کم سخت کوشن اف د ویک کې جیرو کوشن با آسان په کار دی کنه چې کوم د نیمبو ته ما کتل د نیمبو ډیر زیاتې فائدې دي کوم کو یقین ساتي چې په نیمبو کې څومره فائدې دي نو تاسو سوچ نشئ کولای خو په دې کې داسې وټامینونه چې هغه ډیر زیات مقدار سره وي او هغه اکثر زموږ د سکن لپاره ډیر لازمی دي نو هغه کم وټامین چې په دې کې ډیر زیات وافر مقدار کې وي تاسو موږ ته جواب راکولی شئ فیسبوک پیج باندې تاسو به اشاره وي جی کتون کو تاسو او قدر زموږ دونه خوندور او خپل ریسیپی جوړه شوله او دونه مزیدار وه تاسو هم او قطه ولیدله او بیا تاسو ته ټپ اف د ویک وی تاسو موږ کوشن اف د ویک روف تاسو ته ویلې کتون کو نو امید لرم تاسو به زموږ دا پروګرام ډیر زیات خوښ شي وي او بیا تاسو ته فیسبوک پیج تاسو زده کوایم کتون کو ولی چې دومره ارسه چې خپل ریسیپی دي دومره خپل مطلب موږ پروګرام دی نو کتون کو تاسو ته دا وایم چې تاسو پروګرام سره کمنټس وی مطلب تاسو په ذهن کې سره ریسیپی وی د کوشن انسر تاسو ته روف لیکلې شي زموږ فیسبوک پیج مانی زموږ فیسبوک پیج دی www.facebook.com/pages/shama جی کتون کو دا زموږ دی پروګرام فیسبوک پیج او تاسو یو بیا یاد دهانی وکما زموږ دی پروګرام رستیال دی جون شما کوکینګ شو مرستیال دی شما کوکینګ آئل شما بنسپتی جوړول والا اسټ انډستریز لیمیټډ نو خار او دی پمر سامان تاسو زموږ دا خوندور پروګرام ګوره جی کتون کو د دې خپل وینا دا بولې دل کی بولیا نو کتون کو دا زموږ پروګرام مو په ایوټی چینلز باندې تاسو زموږ دا خوندور او خپل پروګرام تاسو وکړو ان شاء الله راتلونکي هفته کې اوسل بیا خو په خوشاله باندې ملاوي ګو یو نوې ریسیپی سره هغه پوری مال او روف لږه ترکه د الله پامان